سلامونه ستړي مشهید د شمشاد محلنۍ خبری ټولګه ګوري ټولګه د مهمه خبرونو په سر ټکو پایله د اوباما په پالیسیو کتنه کوي د کرملین واشنگټن ښې اړیکې د افغانستان وضعیت ښه کولی شي دغه سیمې په هغه کې په باب کې زه فکر کوم دا به د افغانستان په نفع وي نه د افغانستان په ضرر د غوروي کمیټې له چانه شپږ دېرش تنه ووتل ولسمشر باترې دولس کسان د ټاکنیزو کمیسیونونو کمشنرانو ټاکي ای پروسې ما تکمیل شد و دیروز ما ملاقات داشتیم با محترم رئیس جمهور قانون د رای په اکثریت تصویب شو کومو ښځې او ماشومان وځورول شپږ میاشتې زندانی کیږي که امو آلت وجود داره از سه ماه تا شش ماه حبس پیش بینی شده له حکومت ظالمانو غوښتنه کونډه ورکړل شي جګړه ختمی او ملت له نابودۍ ژغوري اوس هم بشپړ خبرونه نوی امریکایي ولسمشر د افغانستان ماموریت ته په ناکامه سترګه ګوري کارپوهان په دې باور دي چې ښایي ټرمپ په دې اړه د افغانستان لپاره د اوباما په پالیسیو له سره کتنه وکړي کارپوهان وایي که د کرملین او سپینې ماڼۍ اړیکې ښې شي د افغانستان خراب وضعیت کې به ښه والی ولیدل شي د اوباما ځایناستې له ټاکلو وروسته اوس ټول د دې انتظار کاږي چې نوی امریکایي ولسمشر به د نړۍ له هیوادونو سره په کومو تګلارو کې بدلون راولي په سیمه کې تاوتریخوالی له هر بل وخت ډېر شوی او عربي نړۍ په لوی بحران اوښتې ده افغانستان چې د پاکستان له نااعلان شوي جګړې ځورېږي کارپوهان وایي ټرمپ راتګ له هر بل هیواد پاکستان ته ډېر خطرناک دی ډونالډ ټرمپ په خپلو ټاکنیزو مبارزو کې په پاکستان ډېرې کلکې نیوکې کړې پاکستان یې د ترهګرۍ ملاتړی هیواد بللی پاکستان یې یو منافق او دوه رنګه سیاست لرونکی هیواد بللی دارنګه ګوتسندنه کړي چې دی به پاکستان باندې نظامي مرستې بندې کړي د پاکستان څخه به اتومي وسلې هغه زور او طاقت هغه ترېنه واخلي ټرمپ ویلي په پاکستان به نظامي مرستې بندې کړي او د دغه هیواده به اتومي وسلې واخلي چې په وینا یې د ساتلو وړتیا نه لري کارپوهان وایي ټرمپ له سوداګري سیاست ته راوښتی او تمه کیږي چې تر ډیره به سیاستونه په ګټې او تاوان ولاړ وي خو هیڅکله به د افراطي سیاست څخه ملاتړ ونه کړي ولی د ډونالډ ټرمپ راتک سره او د ده هغه کوم سیاسي نګرشت یا لیدلوری چې دی په دغه سیمې په هغه کې په باب کې زه فکر کوم دا به د افغانستان په نفع وي نه د افغانستان په ضرر ځکه هلته پاکستان سره دی ډېر زیات غواړي چې یو تون سیاست مخکې بوزي له دې سره د امریکا ولسمشر په ظاهره د ټرمپ ملاتړ کړی خو له هغه سره د نظر کلک مخالفت لري اوس هر څوک خفه دي په داسې حال کې چې په ټاکنو کې یې خپلې خوا ماتې وخوړه خوله دی یو ورځ وروسته موږ باید په یاد ولرو چې موږ ټول یو ډله یو دا زموږ کورنۍ مبارزه ده لومړی موږ ډیموکراتان نه یو لومړی موږ جمهوري غوښتونکي نه یو لومړی موږ امریکایان یو ملګرو ملتونو هم له دې سړي سره د پراخو اړیکو ټینګار کړی او باور شته چې نړۍ به ورسره مثبت بدلون وکړي ملګری ملتونه به د هغه پر اداره حساب وکړي تر څو نړیوالې همکارۍ لا هم پیاوړې شي لکه څرنګه چې موږ د اقلیم د بدلون د بشري حقونو او دوه اړخیزه پوهاوي د پرمختګ او همداراز د پرمختیایي موخو د عملي کولو په شان د ګډو موخو لپاره هڅې کوو اوس موږ باید له بله هر وخت د ملګرو ملتونو پر اصولو او قوانینو سره راټول او خپلې چارې سنبال کړو د ټرمپ له بریالیتوب سره یوځای افغان طالبانو هم خپل نظر وړاندې کړی طالبانو په خبره شوې اعلامیه کې تمه ښودلې چې ټرمپ به د نورو ولسمشرانو برعکس جګړه راټوله کړي او د نورو هیوادونو کې به جګړو ته لمن ونه وهي طالبانو له ټرمپ غوښتي چې له افغانستانه خپل پوځونه وباسي چې دلته د جګړې اور مړ شي د ټاکنو د غوروي کمیټې چارې پای ته ورسېدې او د ټاکنیزو کمیسیونونو د کمشنرانو د ټاکلو لپاره یې د شپږ دېرشو کسانو نوم لاړه ولسمشر ته وسپاره دا شپږ دېرش کسان د نږدې اته سوو کسانو له ډلې انتخاب شوي چې د افغانستان له ټاکنیز نظام سره بلدتیا او یا تجربه پکې لري ارګ ډاډ ورکړ چې ولسمشر به په بېطرفۍ او پوره وړونتیا سره وړ کسان د ټاکنیزو کمیسیونونو لپاره وټاکي
د ټاکنیزو کمیسیونونو د کمیشنرانو د څوکۍ لپاره 16 کسان منتظر دي. هغه کسان چې د غواریوي کمیټې له چاڼه وتلي او اوس یې نومونه د ولسمشر په میز دي. د ټاکنی نظام د اصلاح فکر وروسته له هغې پیدا سو چې افغانانو د 2014 کال اوږدې او جنجالي ټاکنې تجربه کړې. که څه هم د غواریوي کمیټې باندې زیات شکونه وه چې ګڼې د اړیکو او سیاسي فشار ښکار به شي، خو دغه کمیټه په پوره ډاډ سره وایي چې 21 تنه یې د ټاکنو کمیسیون او 15 نورې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ته د وړتیا په اساس ټاکلي دي. بالاخره ما توانستیم که 15 بهترین برای کمیسیون مستقل شکایات مرکزی و 21 بهترین برای کمیسیون انتخابات انتخاب بکنیم. این پروسه ما تکمیل شد و دیروز ما ملاقات داشتیم با محترم رئیس جمهور و لیست نهایی خود بر از او رسما تسلیم کرد. در ټاکنیز نظام له فکر سره سم پر حکومت نیوکی وی چې ګڼې د اصلاحات په پلمه د ټاکنیز نظام خپلواکي اخلي او دغه کمیسیونونه تر خپل اغیز لاندې راولي، هغه څه چې هر کله ارګ او اجرایه ریاست رد کړي. د غوروي کمیټه وایي د وروستي نوملړ تر جوړولو هیڅ فشار سره نه دی مخ شوی او پروسه یې په بې پرېتوب مخته وړې ده. تعهد حکومت در بین رهبران سیاسی قسم شده بود که در کار ما کدام مداخله نکنند. بسیار به وضاحت رئیس جمهور گفتند که به استقلالیت کاری کمیته گزارش احترام میکنند و گفتند که هر کسی اگر خواستار مداخله باشد، اعمال نفوذ باشد در مسائل، به عنوان جرم سنگین تلقی میشه و گفتند که فقط برای ریاست جمهوری گزارش بتن ما دوسیه شه به نهاد عدلی قضایی میسپاریم. بنابراین از این بابت ما خاطر ما کاملا اطمینان ما فراهم شد و کدام مداخله نبود. د غوروي کمیټې غړي له ولسمشر سره د چهارشنبه په ورځ په ارګ کې وکتل او د غوره شوو کسانو لیست ور وسپاره. له دې ډلې به ولسمشر اووه تنه د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون او 15 تنه د شکایتونو د کمیسیون لپاره ورکړي. ولسمشر غنی دوه ځله د انتخاباتو په اړه تخنینی فرمانونه ملي شورا ته واستول خو رد شول او بیا یې په ژمي چې کله ملي شورا په رخصتۍ وه تخنینی فرمان صادر کړ. دغه فرمان د وزیرانو شورا تصویب کړ او ولسمشر توشیح کړ چې له دې سره د غوروي د کمیټې کارونه پیل کړل او چهارشنبه یې پای ته ورسول. ولسی جرګې د ماشومانو او ښځو د ځورونې د مخنیوي قانون تصویب کړ. په ولسی جرګه کې د ښځو او مدني ټولنو کمیسیون وایي د دغه تصویب شوي قانون په اساس به ټولې د ځورونې قضیې څېړل کېږي چې ورسره به د ښځو او ماشومانو د ځورونې مخنیوی وشي. نوی قانون کې د ښځو او ماشومانو د ځورونو عاملینو ته له دریو نه تر شپږو میاشتو د بند تېرولو موده ټاکل شوې ده. په افغانستان کې د ښځو او ماشومانو ځورول اوس په یو دود بدل شوي، هغه دود چې ټولې په اړه اندېښمن دي او د مخنیوي غوښتنه یې کوي. د ښوونځیو او پوهنتونونو مخې ته، دفترونو، کوڅو او بازارونو کې د ښځو، ماشومانو او د کم عمره هلکانو ځورول هغه څه دي چې دغه قشر ترې په ویره کې ژوند کوي. په ولسي جرګه کې د ښځو او مدني ټولنو کمیسیون د ښځو او ماشومانو د ځورونې د مخنیوي مسوده ولسي جرګې ته وړاندې کړه او د رایو په اکثریت تصویب شوه. توسط کسی با استفاده از زور و قدرت و موقف حکومتي یا دولتي صورت میگیره، د او صورت باز طبیعتا که جزای حبس در پی داره که از نظر به وضعیت که امو حالت وجود داره از 3 ماه تا 6 ماه حبس پیش بینی شده. د زورونو عاملین یوازې زندان ته لیږدول دغه ستونزه نه حلوي، ځکه چې په هیواد کې اقتصادي وضعیت د یو زندانی ژوند لپاره بسنه نه کوي. نو له همدې امله یې د ښځو او ماشومانو د زورونې د مخنیوي قانون جوړ کړی. په ورته وخت کې بیا دغه کمیسیون ټینګار کوي چې که څوک ښځې او ماشومان وزوروي او همداسې دغه جرمونه تکرار کړي، ورته به له دریو تر شپږو میاشتو د بند موده وټاکل شي. ما فکر میکنیم که با تصویب قانون درست است که در مرحله تطبیق ممکن به مشکلات مواجه شویم، مثل که هر قانون در مرحله تطبیقش به مشکلات مواجه است، ولی ما فکر میکنیم با ساخت از این قانون یک مقدار کمک کردیم تا کسانی که محیط کار را، محیط تحصیل را و تا محیط زندگی بیرونی را برای زنان اطفال نامسون ساختن، فضای دلخراش ساختن، حداقل میتونن که یک پیام برشان باشه که اگر بار دیگه مرتکب چنین جرم میشن در برابر قانون مسئول هستن. لدی سر چارواکی لارخونه کوي چې که څوک له دغه ډول چلند سره مخ کیږي، پولیس او عدلی او قضایي ارګانونه دی په جریان کې واچوي چې قضیه وڅیړل شي او مجرم ته سزا ورکړل شي. که د هلمند لپاره د پولیسو تشکیل زیات نشي، د جګړې ګټل مشکل دی. هلمند کې د پوځ مسؤلین وایي په اوسني تشکیل هلمند ژغورلی شي، خو په جګړه کې بریا سخته ده. مسؤلین وایي دا موضوع یې له ارګ سره شریکه کړې چې راتلونکي کال کې به تشکیل زیات شي. پا
په هلمند کې د 215 میوند قول اردو کمانډان د دغه ولایت اراضی ته په کتو موجوده ځواکونه کم بولی. برید جنرال ولی محمد احمدزی په روانه جګړه کې د پرمختګ او امنیت خوندیتوب لپاره د تشکیل ډیرولو غوښتنه کوي. تشکیل باید زیات سي، کم کسان چې دلته تشکیل درې کم بوتي هغه باید راسي توجه او زوت وسي. لشکرګاه شهر په درې څلور اوزو باندې نه کنټرول کیږي، دلته زیاتره قوتو ته ضرورت دی چې دوامداره شتون هلته ولري. هغه وایي یو لړ ستونزې د دې لامل سوي چې جګړه اوږده سي خو افغان ځواکونه هم وتوانېدل چې د پراخېدو مخه یې ونیسي. د پولیسو مشر هم د پوځ له دغه چرواکي سره هم نظر دی. مل پاسوال محمد حاکم انګار وایي دوی له کورنیو چارو وزارت سره دغه ستونزه شریکه کړي او د حل ډاډ یې ورکړی دی. موږ د کورنیو چارو وزارت سره دا خبره شریکه کړې ده، هغه به په آینده کال کې چې پر تشکیلاتي جوړښتو باندې مرور کیږي نو دا به په نظر کې ونیسي. دا اړتیا ده، خو د پیلن دپاره چې کوم قوتونه دلته شته هغه قوتونه عادي توانېدلي دي چې دغه ساحه مهار کې. ویل کېږي هلمند د تشکیل له مخې 2000 سرتیري لري خو چرواکي یې ډېره برخه خیالي بولي. د خلکو استازي بیا د ناامنیو پراخېدو یو لامل هم دا بولي. سردار محمد سروري، شمشاد رادیو تلویزیون، هلمند. که ولسونه او ټولنې سره یو ځای کار وکړي هیواد له بحران نه ژغورلی شي. مدني فعالان چې د ستانیزۍ قوم په مشورتي غونډه کې سره راټول شي ویل که ولسونه سره یو ځای کار ونه کړي ستونزې به نورې هم زیاتې شي. د غونډې ویناوالو له نړیوالو غوښتنه وکړه چې د افغانستان سره شوې مرستې دې ولسونو ته په ډاګه کړي چې په ځای مصرف شي. د ستانیزیو قومي شورا مشورتي ناسته دلته د ویناوالو زیات ټینګار پر دې و چې ولسونه دې یو ځای سره د ملي ګټو لپاره کار وکړي چې هیواد له بحرانه وژغورل شي. ویره دا ده که په هیواد کې ژبني، قومي او سمتي تعصبونه پراخ شي، له شته ستونزو هاخوا نورې ستونزې هم پیدا کولی شي چې د هېچا په ګټه نه دي. ملک په بادولو کې د قومونو په اتحاد کې او د حکومت په یووالي کې ټینګار وکړي نو ډیر مهم رول لري او باید موږ وکولی شو تر هغه هدف هم دغه شی دسي ترڅو موږ د خپل نظام جوړ کړو چې افغانستان چې زموږ ګډ او مشترک کور ده ساتنه په کار ده. افغانستان چې د یو کم څلوېښتو کلونو راهیسې د جنګ او د بدبختیو قرباني ده نن د دې وخت را رسیدلی ده چې په ګډه سره کار وکړو. د ستانیزیو قومي شورا غړي د بروکسل مرستو ته په اشاره له نړیوالو غوښتنه وکړه چې له افغانستان سره کېدونکې مرستې دې د افغان ولس د سترګو پناه نه وي چې په شفاف ډول ولګول شي. څو افراد همداسې چې دلته دي لکه څه پخوا وو همداسې تښتي ځي هرې خواته، خو که ولسونو سره معامله وکړي او د دوی کومکونه یا د دوی دغه څه وعدې چې شوي دي که ولسونو سره وسي بیا کیدای سي چې معامله جوړه سي او اړیکې ټینګې پاتې سي او روابط همداسې پاتې سي. هی لغه نه که چیرې دوی په دې شکل باندې چې اوس روان ده ټول په افغانستان کې د قومي او ژبني تعصبونو مخالف دي او باور لري چې دا کار ملتونه نابودولی شي، خو له دې سره سره نیوکې دي چې د حکومت په چوکاټ کې لوړ پوړي چارواکي قومي تعصبونو ته لمن وهي. کابل کې د کندوز خلکو له دولت غوښتنه وکړه چې دا ولایت د طالبانو د دریم ځل له سقوط وژغوري. دوی خبرداری ورکړ که ولایت یې دا ځل سقوط وکړي د دولت پر ضد به ودرېږي. له دې سره د کندوز پولیسو ډاډ ورکړ چې کندوز ښار ته متوجه ګواښونه یې له منځه وړي او بیا طالبان هېڅکله ونه توانېږي چې ښار ته دننه شي. کندوز ښار دوه ځله سقوط وکړ چې یو ځل په 94 او بل ځل په 95 کال کې. د کندوز ښار سقوط د امنیت په تړاو زیاتې اندېښنې پیدا کړې او د طالبانو د ځپلو په اړه ټولې هغه خبرې دروغ ثابت شوې چې ډېر کله به امنیتي مسؤلینو کولې. خو کندوزیان د دریم ځل دپاره د کندوز ښار سقوط نه غواړي او ګواښ کوي که دا ځل سقوط وکړي د دولت پر ضد به ودرېږي. حکومت مرکزی باید هرچه عاجل پیش از فصل زمستان عملات خود را برای پاکسازی مخالفین دولت افغانستان در قندوز بیشتر از گذشته باید آغاز بکنه. په امریکا کې یو نفر بیگونه وژل کیږي، ټول امریکا او اروپا کې ملي ماتم اعلان کیږي، دلته روزانه 15-20 نفر وژل کیږي، مګر حقوق بشر جامع جهانی ټول خاموش پاتې دي. موږ په مرکزی حکومت غږ کوو چې د کندوز اصلي عاملین باید هغه محاکمه شي. له دې سره د کندوز پولیسو ډاډ ورکړ اوس یې وسلوال طالبان د ښار له څنډو لرې کړي او پر ضد یې عملیات روان دي.
پولیس د سولې په خبرو ټینګار کوي او خبرداري ورکوي که طالبان د سولې له خبرو تیښته کوي و به ځپل شي. ګرچه دا به لږ مبالغه میزی یا به نه وي، خو مونږ د سپورټ کړی چې طالبان تر ژمې پورې باید راشي سولې ته غاړه کړي، چې سوله سره وکړو، خبرې سره وکړو، هر څومره جنګ وکړو آخر به سوله کوو. او که ونه شوه د مونږ امنیتي ځواکونه د مونږ دفاعي ځواکونه آماده دي، دوی په ضد به عملیات کوو تر آخرین مرکز د دوی پورې به ځو څو پورې دوی نشتو نابود کړو. کندزیان ټینګار کوي چې دولتي ځواکونه دې د وسلوالو طالبانو پر ضد پراخ عملیات وکړي او ټول هغه ګواکونه دې له منځه یوسي چې د کندز ښار ته متوجه دي. ځایي خلک وایي اوس هم د کندز په زیاتو ولسوالیو کې طالبان واکمني کوي او د دې ویره شته چې بیا د ښار تر دروازو راورسیږي. پکتیکا کې د عامو خلکو سربیره اوس دولتي مامورین هم په محکمو کې د فساد لشتون شکایت کوي. دوی وایي په دولتي بستونو مفسد کسان په دندو ګمارل شوي او د خلکو دعوې د پیسو په مقابل کې په کلونو کلونو ځنډوي. د پکتیکا والي که څه هم په عدلي او قضایي ارګانونو کې د فساد موجودیت نه ردی، خو وایي د خلکو دعوې په وخت خلاصیږي. پکتیکا کې خو مو له عامو خلکو ډېر اورېدلي وي چې په دولتي ادارو کې له بډو او زورورو شکایت کوي، خو اوس دا خبره خپله دولتي مامورین هم کوي. په ارګون ولسوالۍ کې د پولیسو د دې سرتیري نږدې څلوېښت جریبه ځمکه د سیمې زورواکو لاندې کړې چې په محکمه کې یې دعوا د نهم کال په تېرېدو لا هم بې برخلیکه پرته ده. او دا سړی زورواک دی او پیسې او ریاست جمهوري ته هم تللی یم، ریزه مې کړی، قاضیان مې ما پوس ولې اته کاله نه کاله په دغه معامله باندې تېره کړی دی، څلور میاشتې نه پورته حق نه لري. احمد شاه وایي دلته قانون پر زورواکو نه عملي کیږي، خو کمزوري او بې پیسو خلک بیا د حق غوښتلو په بدل کې وهل کیږي. هم ګوره زه دا وایم چې زه په دغه درشۍ کې دلته ول مې خوړلی، ټکول مې خوړلی، پوس ولې او ما پوښتنه څوک نه کوي، او د درشۍ والا چې داسې حال وي نور د یو بل غریب څه حال وي. والي که څه هم په عدلي او قضایي ارګانونو کې د بډو اخیستل نه ردوي، خو د قضیو ځنډولو خبره بې بنسټه بولي. زه نه وایم چې دلته به ملایکي هیڅ ډول فساد به نه وي، خو که چا سره شواهد مونږ ته دی ووایي چې دلته فساد روان دی، ما سره دا بې عدالتي وشوه، د مانه پیسې واخیستل شوې. پکتیکا کې لا هم د ګڼ شمېر ولسوالیو اوسیدونکي په عدلي او قضایي ارګانونو کې د فساد له امله خپلې دعوې د دولت پر ځای پر طالبانو حلوي. محمد الرحیم اتیار، شمشاد راډیو تلویزیون، پکتیکا. ستړي مشي اوس هم اقتصادي خبرونه. د ډونالډ ټرمپ اقتصادي پالیسي به نړۍ اقتصاد محور کړي. د ملي شورا ځینې غړي وایي نوی امریکایي ولسمشر د جګړې پر ځای د سوداګرۍ فکر لري او که د کمپاین پر مهال کړې ژمنې عملي کړي، د نړۍ اوسنی پاشل شوی اقتصادي وضعیت به بهبود پیدا کړي. افغان سوداګر بیا وایي ټرمپ له روسیې، چین او یو شمېر صنعتي هیوادونو سره د امریکا ترینګلې اډې کې راغی او دا کار به نړۍ په ګډ اقتصادي مارکیټ بدلي. امریکا کې داسې یو سړی واک ته ورسېدی چې له ترهګرۍ سره د مبارزې پر ځای ټول تمرکز یې په اقتصادي راکړو ورکړو ورټول دی. د ملي شورا غړي د نوي امریکایي ولسمشر اقتصادي پالیسیو ته هیله لري او ډاډه دي چې په نړۍ کې بعد افغانستان په سیر وروسته پاتې هیوادو پاشل شوی اقتصاد هم خشي. ټرمپ هغه د کمپاین په وخت کې کومې وعدې د خپلو امریکایانو سره کړې وي، نړیوالو سره کړې وي، ما په فکر روسیا، جاپان یا چین چې تاسو یاد کړه د دې سره ښې اړیکې ولري، اقتصادي اړیکې او پرمخ د دوی سره ارتباط ونیسي، زما په فکر ټولو نړیوالو ته د خوشحالۍ زیری دی. له دې سره افغان سوداګر خوشبین دي چې د امریکا نوې رهبري به د نړۍ سیاسي شوی اقتصاد له سیاست جلا او پیاوړی کړي. باور داده چې د نړۍ سترو قدرتونو د سیاسي سیالیو په اقتصادي همکارۍ سیوري غوړولې، خو ټرمپ چې شخصي ژوند د سوداګرۍ کې تیر شوی، د نړۍ سوداګري او صنعت به له اوسني سیاسي حالات بهر کړي. ټرمپ چې دغه وعده کړې د خپل کمپاینو په وخت کې چې زه به اقتصادي اړیکې ښې کړم او دا په واقع یو تجار دی، نو و به ګورو له آینده کې که دا وعدې عملي شي، انشاءالله په موږ تاسې په اقتصاد باندې به ښه مثبت تاثیر وکړي، منفي تاثیر به نه کوي که دا وعدې عملي شي. د اوباما په پالیسي کې خو تجارتي پالیسي او د کوم حالات چې کوم روانو دا به صفر حد ته سره رسېدلو له همسایه ملکونو، نورو ملکونو، نړۍ ملکونو سره. دوی وایي د امریکا متحده ایالتونو پخواني ولسمشر با اوباما تر ډیره د خپلو سیاسي رقیبانو سره د جنګ جګړو پالیسي تعقیبولې، خو د نوي رهبرۍ سره د برخه کې د مثبت بدلون راتګ هیلې ژوندې شوي. له ځینو سره داسې اندېښنې هم وي چې ګنې د ډونالډ ټرمپ په بریا سره به ډالر خپل ارزښت بې ثباته کړي، خو د شهزاده سره صرفان وایي د ډالر ارزښت په خپل ځای پاتې دی.
د کمال خان بند دوه فازه بشپړ شوي او د دریم فاز د جوړېدو کار روان دی. ولایتي شورا وایي ایران د دغه بند د جوړېدو د مخنیوي لپاره زیاتې هڅې وکړې خو بریالی نه شو. د کمال خان بند په دریم فاز 90 میلیونه ډالر لګښت راځي چې نړیوال بانک یې ورکوي. کمال خان بند درې فاز لري چې د نړیوال بانک په څه باندې 100 میلیونه ډالر مرسته د زرنج ښار جنوب چاربرجک ولسوالۍ کې د هلمند سیند د پاسه جوړېږي. په نیمروز ولایت کې د هلمند پر سیند د کمال خان بند جوړولو چارې لا وړاندې پیل شوي خو د بشپړېدو په اړه ګنګوسې نورې دي. ولایتي شورا اندېښنه لري چې ګواکې ایران هڅې پیل کړي چې د دغه بند د دریم فاز چارې له خنډ سره مخامخ کړي. دښمنان د افغانستان د عرف د هر ګوښې نه چې موږ تعدیدات لاندې یو په یو مشکلات سته څه بند موږ تاسې جوړو څه سړک جوړو څه یو پروژه چې اهمیت ډېر ولري په ټول افغانستان کې. په ایران نه یوازې نیوه کې دا دی چې ګواکې په سویلي لویدیځو ولایتونو کې د لویو پروژو مخنیوی کوي بلکې تازه پرې د طالبانو د ملاتړ تورونه هم لګېدلی دي. د نیمروز والي انجینر عبدالسمی چې د دغه بند د چار لیدو په موخه یې چاربرجک ولسوالۍ ته سفر کړی د دریم فاز د ژر پیل ژمنه کوي. بصورت قطع فاز تکمیل است و میریم با فاز سه کار شروع است. گفتم که در حالت تدارکات است و با کمیسیون تدارکات ملی رفته و بعد از انشاءالله با بسیار منظورش گرفته میشه و کار آغاز میشه. د ډیری پراختیایي پروژو پر وړاندې نامنی لوی ستونزه بلل کیږي خو د نیمروز امنیه قومندان د دغه پروژې د امنیت ساتنې ډاډ ورکوي. کندک محافظت عامه تدابیر امنیتی شه داره و انشاءالله کدام مشکل در حساب تدابیر امنیتیش و در تامین امنیتش چه مسیر رایش و بند کمال خان ما نداریم. اوس محل د یاد بند دو فاز بشپړ شوی او په درېمه لهم کار نه دی پیل شوی. د دغه بند چارو په بشپړې دو سره بلې وی خو د هلمند سند وب مهار شي او لبل لوري به 150000 هکتار ازمک خړوبه او هم به 9 میگاواټ برېښنا تولید کړي. شرف الدین کاکړ شمشاد رادیو ټلویزیون هرات. او د نړۍ مهم خبرونه هم شته خو تر لګزند ورسته. خلاصت اوس هم د نړۍ څو مهم خبرونه. د امریکا په ټاکنو کې د ترامپ تر بری وروسته د نړۍ په هیوادونو کې ډول ډول خبرګونونه شته. لیدلوري توپیر لري، ځینې ښه او ځینې ښه نه بولي. په دې راپور کې ورته کتنه نه شوې. وروسته له هغې چې ډونالډ ترامپ د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې بریالی او هیلري کلینټن ناکام اعلان شوه، د دغه هیواد په بیلابیلو ښارونو کې د ترامپ پر ضد او ملاتړ لاریونونه وشول. همداراز د هیلري کلینټن د پلویانو په سترګو کې اوښ کې وي، خو د ډونالډ ترامپ پلویانو بیا جشنونه کول. د ترامپ بریا بیا په نړیواله کچه هم غبرګونونه درلودل. په ټولنیزو رسنیو کې د خبرو شویو راپورونو له مخې ډیری پاکستانیان د نوموړي بریا غمجن کړي، خو د پاکستان په گاوند هندوستان کې بیا خلک د نوموړي د بریا په ویاړ سرکونو ته د نڅا لپاره راووتل. د ډونالډ ترامپ پلار فرید د نیویارک اوسیدونکی و، خو مور یې د سکاټلند کډواله وه. ډونالډ ترامپ درې ودونه کړي، دوه ښځې طلاق کړي او درېمه ورسره ده. ترامپ 15 ماشومان لري. د ډونالډ ترامپ د پلار هم 15 اولادونه دي او د یې څلورم اولاد دی. د ډونالډ ترامپ پلار د وړو ساختماني پروژو کارونه کول. کله چې ډونالډ ترامپ ځوان شو نو پلار سره یې ساختماني کارونه پیل کړل. هغه تل د پرمختګ هڅه کوله چې بالاخره د امریکا د مشهورو پانګوالو په ډله کې ځان ته ځای پیدا کړ. نوموړي د پرمختګ په لور خپلې هڅې جاري وساتلې او دا د 20 کلونو په عمر د امریکا ولسمشر شو. نوموړی بعد د راتلونکي کال په جنوري میاشت کې په رسمي ډول د هیواد واک په لاس کې واخلي. چین کې ډاکټرانو یو کس د هغه د بدن له غوښو غوږ جوړ کړ. د دغه ناروغ غوږ یو کال وړاندې په یوه ترافیکي پیښه کې غوڅ شوی او چې اوس له اوږد عملیات وروسته بیرته د غوږ څخه شو.
ښایي د دغه تصویر په لیدو تاسې هم حیران شوي وی. دا د جی په نامه د یو چینی وګړي لاس دی، هغه کس چې یو کال وړاندې په یوه ترافیکي پیښه کې خپل ښی غوږ پرې شو. اوس د چین په شانګسي ولایت کې د ژیان ژیاتونګ پوهنتون په روغتون کې ډاکتران په دې وتوانېدل چې د هغه په لاس کې د طبیعي غوږ په څیر بل غوږ جوړ کړي. موږ درې څلور میاشتې وړاندې د هغه په لاس کې اورېدونکي آله ځای پر ځای کړه. له هغه وروسته مو هره ورځ اوبه وردننه کولې چې وروسته یې په لاس کې په نازک پوستکي سره یو غوږ جوړ شو. پوستکی باید نازک وي ترڅو غوږ په ښه بڼه وپوښي. وروسته مو د هغه د سینې له یوې خوا نازک هډوکي راوویستل او غوږ په شان مو د هغه په لاس کې ځای پر ځای کړل. عملیات ډیر ستونزمن وو او ډاکترانو په دریو پړاوونو کې ترسره کړل. له هغې وروسته چې جی له خپل وجود څخه د غوږ څښتن کېده، سخته ضربه یې ولیدله او خپل ژوند یې له ستونزو ډک احساس کړ. دا یو ستونزمن کار و. له پروفیسور جور نه د زړه له کومې مننه کوم. په ډیره هیله مندۍ مې کتل چې په چټکۍ وده کوله. نو ډاکتران په دې وتوانېدل چې هغه بیرته زما په سر کې کیږدي. ډاکتران وایي هغه د اورېدو قوه له لاسه نه ده ورکړې او د دغه غوږ په ایښودلو سره جی په خپل ځان باور بیرته ترلاسه کړ. په هغه ټرافیکي پیښه کې د جی نه یوازې غوږ غوڅ شو، بلکې د مخ ډیری غوښې یې هم زیانمنې او یا له منځه تللې وې. خو هغه له دې ټولو سره سره هم د خپل ژوند د دوام لپاره د نورو خلکو په شان هیله مندي لري. او دا هم د نړۍ څو نور لنډ خبرونه. د جرمونو نړیوالې محکمې ویلي په راتلونکي کال کې به لیبیا ته لومړیتوب ورکړي. د یادې محکمې مشر فاتو بن سودا د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وویل راتلونکی کال به په لیبیا کې د داعش ډلې او نورو جرمونو په اړه خپلې څېړنې پراخې کړي. نوموړي زیاته کړه چې د جرمونو نړیواله محکمه به همداراز په لیبیا کې د کډوالو پر وړاندې د شوو جرمونو د څېړنو د پیلېدو پر امکاناتو هم غور وکړي. په 2011 کال کې د لیبیا د پخواني مشر معمر القذافي د واکمنۍ رسیدو وروسته په دغه هیواد کې جګړه پیل شوه چې تر اوسه دوام لري. د سپورت لا نړۍ مهم خبره و، خو تر لږ ځنډ وروسته اوس هم سپورتي خبرونه. افغان کرکټر محمد شهزاد محمدی د بنگلاديش په غورالیک سیالیو کې د سه کال تر ټولو لوړې منډې وکړې. شهزاد د رنگپور رایډرز لوبډلې په ګټه تیره شپه د ویکینګز لوبډلې پر وړاندې اتیا نه سوځېدلې منډې وکړې چې د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه هم ترلاسه کړه. د بنگلاديش بی پی ایل سیالۍ روان پړاو کې تر دې وړاندې مهدي معروف په یوه پاړۍ کې د 15 منډو په کولو سره لومړی مقام درلود. تر شهزاد د مخه بل افغان لوبغاړي نبی ساحل هم په خپله لومړۍ لوبه کې د څلور لوبغاړو په سوځولو سره د لوبې د غوره لوبغاړي جایزه ترلاسه کړې وه. د شهزاد پر وړاندې په وروستۍ سیالۍ کې بل افغان لوبغاړی نبی ساحل هم ولوبېد. دا لومړی ځل و چې په روان پړاو بی پی ایل سیالیو کې دوه افغان لوبغاړي سره مخامخ شول. که څه هم شهزاد پر نبی شپږیزه ووهله، خو د هغه په اړه یې تر لوبې وروسته وویل: نبی یو ښه بالر دی. هغه ما ته وویل ودرېږه، لوبه وکړه او د توپ پسې بهر مه راوځه. هغه ډېر کله ما سره په یوه لوبډله کې لوبېږي. د نبی د ډېرو توپونو لپاره مې ویکټ ساتنه کړې. د سه کال د بنگلاديش غورالیک سیالیو کې راشد ارمان، شهزاد محمدی او نبی ساحل د بیلابیلو تجارتي لوبډلو استازیتوب کوي. د افغانستان د سایکل ځغلونې ملي فدراسیون نن د تنکیو ځوانانو د ملي لوبډلې د ټاکلو په موخه سیالي وکړې. دغه سیالۍ نن د 500 لوبغاړو په ګډون د کابل له دارالامان څخه تر پل سرخ پورې وشوې. د افغانستان د سایکل ځغلونې ملي فدراسیون مشر وایي موخه یې د تنکیو ځوانانو د ملي لوبډلې ټاکل دي. هغه وایي دا لومړی ځل دی چې د افغانستان د تنکیو ځوانانو د سایکل ځغلونې سیالۍ کیږي. یک مسیر بسیار خوب و مطمئن این مسابقات ما راندازی بکنیم و امروز شما شاهد خوبترین مسابقات در بین نونهالا هستین که تعدادشان تقریبا در حدود 40 الی 50 نفر میرسه. د سایکل ځغلونې د دغو سیالیو څخه درې تنه تنکی ځوانان ملي لوبډلې ته غوره شول. د المپیک په سر جنجال د دې لامل شوی چې د همدغه فدراسیون سره موازی او نوې فدراسیون رامنځته شي. د سایکل ځغلونې همدغه ملي فدراسیون خزینه لوبغاړي وه د لومړي ځل لپاره د راتلونکي کال په لومړیو کې په نړیوال جام کې برخه واخلي. له تاسو ټولو مننه کوم. خبري ټولګه همدومره وه.